başlamışız. Oradan ufak ne de. Mesela ben direğe dönüldüğüne kadar yaşadığım bilgi dilemi var. Bilgi ne bu? Bilgi dilemi dur lan o. O sarı mısın yapalım? Ulaka! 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 Bilgi dilemi de katlar at yara o kamerayı. Bir master kem kolul yok. Bir an sana akar edin. Bu iddia zingi geçerli. Ha o kamer kabar diye. Asana kabar. لکه سترګې ته وګوره زور نه کوي سخکاری نه کیا نوم بدل فیسبوک ګورو او شنو چې نه رسمه دی کار تا دا نور شنو ناس دی یوټیوب دا دې په دې باندې دی چې دې دې ورګه دی په پیسو باندې دی دا علي بار دی ګرام ولا بوا دی انا مشمن دی ورګه دی په پیسو باندې دی صحیح موبایل ته ته اخلي دی دا په ان پلس دی نو چې په دې باندې دی دا یو څه نه دی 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 ریکارڈنگ کو سر ایڈیٹنگ ایڈیٹنگ کے سر کو نو دس چل نہ جڑ پا I'm gonna go
مثال أربعة الأشبيخ نوم شكلها
لاکی بیا سن دغه پروت دی شی په ځانه چي پروت دی خاطر کومه ما دې دې غاډه را کوم خو په دې کې سره باندې الا باران جو کنه وټه کو کو ډارنګ غوښمه شي تورګه به پرې کوم شي کدي ته شان موټر کوم به شي پرتو و باران ور دی او ګرې به شان در اس یو له واه غاډي شان اس یو له واه شان موټر تو ګوري شان اس یو له کول پی واګي چې اس یو له واه ها او موټر تو ګوري معمولی بچنه ها کوم دې دې نه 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 بریک نیو نیو دیگه دل بتاس ہے تمہیں دیگه یہ ہے جو لے گی جی کیا ہے جاؤں میں ہاں ہم نے سنا تھا سنا ہے سنا ہے تو نے بول دیا کہ نہیں ہوگا یار بتا رہا ہوں میں تو دے دے لا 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 موٹر تو چنگے دل تو کا ایو بل سو جے کہ موٹر پر ہے موٹر الٹا کو ایو سائیڈ پر دیو سولاڑی ہے بندہ ہے تو نہیں ہمارا بتا تو کسی کے یار ارم ہے دارم ہے یہ بڑی گاڑی بس یہ رہا ہوں اندھی ہوا میں کر رہا ہوں یہ ہوا چھ الگ سے مر الگ سے میں گاڑی لگ باروں کا مجھے بڑا جنگ ہو رہا ہے جی بند بھی ہے تو کچھ نہیں ہوتا کیا کروں کسی کو نہیں اگر تن گلا رہی تھی تو میں بتا پوں گا گاڑی ہاں جو سونا پیسے ہو گٹ گیا سونا پیسے